بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن دې زموږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک دی یونیفارم سرکولر موشن د ټاپک شروع کوو نه مخکې کوم سټوډنټانو چې چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل کزن ریلیټیو سره شیر کړئ چې زیات نه زیات سټوډنټس ته فایده وشي او دا کوم مقصد د پاره زموږ د چینل شروع کړی دی چې هغه مقصد زموږ څه شي دی نه حاصل شي زیات نه زیات خلکو ته داسې شي مستفید شي زیات نه زیات خلکو ته پرې فایده ورسي دې ټاپک شروع کوو ټاپک کې زمونږ یونیفارم circular motion جی څنګه چې د ټاپک نوم دی تاسو مخکې ټاپک کې ویلو یونیفارم سپیډ تاسو ته یاد یونیفارم سپیډ موږ ویلو یونیفارم سپیډ عشان موږ سره بیا د یونیفارم اکسلریشن یونیفارم ویلاسټي کلیر شو دا موږ ویلو ویلاسټي عشان د یونیفارم اکسلریشن دا ابقى شان خبره دلته کې نه چونکه یونیفارم نو یونیفارم مو به سپیډ به موږ هغه ته چې یو باډي ډیسټنس په ایکوال په سیم ټایم کې هغه ایکوال ډیسټنس کور کوي نو موږ دا باډي څه شي دا په یونیفارم سپیډ کې ده چونکه دلته موږ سره سرکولر راغلی نو مطلب دې کې د سرکولر مطلب موږ به صرف څه کوو خبره به د سرکل کوو بس نه شو او یونیفارم مطلب دا چې موږ سره یو باډي ده هغه په سرکل کې چې کوم څه کوي موومېنټ کوي کله شو خبره په سرکل کې موومېنټ کوي لږ خبره یو باډي چې په سرکل کې تاویږي او د دې خپل سپیډ چې کوم دی سپیډ چې کوم دی څه کوي سپیډ وذ ټایم لږ خبره او مقر یونیفارم سپیډ خبره ده او صرف د یونیفارم سپیډ کې موږ څه خبره وکړو صرف خبره پکې موږ راوړو څه شي د سرکل خبره پکې راوړو د څه خبره پکې راوړو د سرکل چونکه یونیفارم سپیډ چې کوم ده سپیډ چې کوم سپیډ موږ څه ته وي distance divide by time کله خبره موږ دا وی چې په یونټ ټایم کې سامره ډیسټنس کور کیږي مطلب څه s by t نو چې v is equal to s by t څه مطلب s ډیسټنس او t ټایم دی چې په یونټ ټایم کې سامره ډیسټنس کور کیږي موږ دا سپیډ دی نو موږ وایو چې یو باډي صرف دا خبره وغیرہ شي یو باډي په یونټ ټایم کې سرکولر ډیسټنس سامره کور کوي سرکولر صحیح شو سرکولر ډیسټنس هم موږ کوو اوس موږ وایو چې په سرکل کې د سپیډ څه وي په سرکل کې د سپیډ کانسټنټ وي د ګول تاویږي راوند تاویږي کلیر شو او د سپیډ څه وي کانسټنټ وي مینټین وي کلیر شو په یونټ ټایم کې په خاص ټایم کې په یو خاص ټایم کې کلیر شو خبره په یو خاص ټایم کې چې کوم د سپیډ څه وي کانسټنټ وي خو خبره پکې ضروري ده چې د څه کېږي اوس په سرکل کې تاویږي ګول نو موږ ته وایي دا څه د یونیفارم سرکولر موشن او کو صرف همدغه خبره دوباره موږ راولو همدا خبره چې یو باډي کله په سرکل کې تاویږي کلیر شو په سرکل کې خو د چې کوم سپیډ هغه کې سره راځي هغه ویریشن پکې راځي ویریشن مطلب چینجز ته وایي ویریشن مطلب چینجز مطلب نت کانسټنټ مطلب کانسټنټ نه دی نت کانسټنټ نه دی کلیر شو خبره نت کانسټنټ نه دی چې کله کانسټنټ نه وي نو بیا ته موږ وایو چې دا څه شی دی دا به یونیفارم دا څه ته وایي بیا ته موږ وایو چې دا څه د نان یونیفارم سرکولر موشن دی نان یونیفارم ها کله شو خبره چې ساده خبره دا شو چې کله موږ سره په یو باډي په سرکل کې تاویږي او دا چې کوم سپیډ دی مطلب ډیسټنس ډیوایډ بای ټایم په یونټ ټایم کې د ډیسټنس کور کوي سیم دی مطلب موږ دا وایو ساده مثال دا ورکو چې د سرکل کې یو باډي تاویږي د 7 نه د 8 بجو پورې چې د کوم سپیډ دی هغه موږ وایو چې 60 کیلومتر پر هاور دی بیا به وایو چې موږ دا 8 نه 9 پورې وایو کلیر شو بیا د 60 کیلومتر پر هاور دی 60 کیلومتر پر هاور خو څه تاویږي بس کې په سرکل کې دا خبره وکړه ضروري کوي سرکل خبره پکې راکړو دا چې سرکولر راغلی نو سرکل کې نو موږ وایو دا باډي څه شي دا په یونیفارم سرکولر موشن کې ده چونکه موشن کې حرکت کوي یونیفارم سرکولر موشن ده اوس هم دا باډي د کلیر خبره موږ وایو چې دا اوس د خبره اول موږ چې 7 نه د 8 بجو پورې دې څه کوي نو منی سپیډ سو 60 کیلومتر
پر هاور کله شو خبره او بیا د 8 نه 9 پورې د سپیډ چې کوم اوسه شو بدل شو راغی سو کم شو 50 کیلومتر پر هاور نو په دې کې چینج راغی تبدیلی پکې راغله دې ته بس بیا موږ څه وایو دې ته بیا موږ وایو څه نان یونیفارم بیا به ته وایو موږ څه نان یونیفارم سرکولر موشن بیا شو خبره د سړي زموږ ټاپک ختم شو آسان شان ایزي ټاپک او څه کوېسچن وي تاسو تاسو کولی شئ ځان خیال ساتئ الله حافظ